سحر ٹیمو صحابہ تا ارشاد فرمائلو چے بیگا چا خوب لیدلے دے چے زاغی تا تعبیرو کم صحابہ چے یا رسول اللہ بیگا مونگا سا خوب ندے وی غوکے دے بیگا ما یو خوب لیدلے دے طول صحابہ سرنگون شو او غوگی کی ویزه پروتم او یو دو کسر آله یو د یو لاس نونی وم او بل د بل لاس نونی وم او روانی کم چه روانی کما سگورم چی یو سڑے پروت تے او یو سڑے ورطا ولار دے د ولار پلاس کی یو غٹ کانے دے د دے پروت دے سر تیرا پریدی سر زرا زرا شی دے بیا کانے روچت کیا سر ورطا بیا جوڑ شوی وی ماوی چی دا سوک دے چی پدا سے قہر گرفتار دے وی ادوو کسر آتوی چی یا رسول اللہ فانطلق مخکزا وی چی مخکلارم یو سڑے ناس تے یو ورطا ولار دے و دا ولار پلاس کی دا اور پلاسون و دا اور انبوری دی دا دے ناس دے خلی تے ورچی دا خلی دا سی شلی و بیا ورزی و شلی و بیا ورزی یا بار الہ دا سوک دے وی جی نور مخکزا چه نور مخکلارم سگورم چه یو تنور دے چه خزی او سڑی پکے گاڑ واڑ پراتے دی کلے لمبے پاس روڑی او کلے لان دیوڑی کلے پاس روڑی کلے لان دا سوک دی وی جی نور مخکزا چه نور مخکلارم سگورم چه یو دوینی او دزوی تلاو دے او یو سڑے پکی پروت تے غوپے وئی ہر طرف تا چه دو وطو ارادو کی اغا طرف نکانے راشی او دے پدا خلو لگی او بیا پکی ورو دا سوک دے وی جی نور مخکل وی ما دوارا رونی و چی تاسو سوک یی او دا سم ما تاو خود وی ایاو راتوی چی انا جبریل ز جبرائیل علیہ السلام وهذا میکائیل او دا حضرت میکائیل علیہ السلام دا سم چی در تاو خود غوکی دا چی استی پی پوی یا رسول اللہ کم سڑے چی پروتو سری پکانی ماتے دو جوڑے دا اغا سڑے دے چی پا دنیا کی قرآن لستے و عمل بے پہ نکول قرآن بے وی تلاوتون بیم کول ختمون بیم کول خود چر تب چی پا قرآن دا عمل زیراغ ہے دے با بیا پکے نو دا سڑے چی مرشی پا قبر کی با تر قیامت پوری دا سر پا دی عذاب گرفتاری دا آغا سر دے چی چا قرآن ویلے ہو عمل بے کنا سرداری کونینو فرمائل چی دا خلائے پامبورونو شلیدا و جوڑے دا تاسو و یا رسول اللہ دا اغا سڑے دے چی پا دے خلب دا پا دنیا کے دو جنگول دا خیر خبر دا پا دنیا کی چرے نوا کری سوا دا شر او دا فساد دا خبر کاری شیطانت نو دے خپل خلو تا وګو رہی چې زمون خلی د سار نه تر ماخامه پورې څک زمون د خلو با رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د مرګ د رست په قبر کې دا حال
دا خزی او سړی چې په تنور کې لمبو پاس وړه و یا رسول الله دا هغه سړی دی چې خپل خزی وی او پردو خزو پسې به ګرځیده او دا هغه خزی دی چې خپل مړونه وو او پردو سړو پسې به ګرځیده نو دا خزی او سړی چې مړ شي تر قیامت پورې به د هغوی قبر د اور تنور وي اندازه وکئ د پاکستان خزې مو ګورئ او سړی مو د وینې او د زړه په تالاو کې دا څوک و یا رسول الله دا سودخور ګاڼې خور په سود پیسې ورکوونکي سودخور چې مرشي داغه قبر با د وینو د زو تلاوي تر قیامت به پکې وتی وي دا حدیث امام بخاری رحمت الله علیه د قلکړه په خپل کتاب پیغمبر د شپې خوب کتله بیا سحر صحابه او تویلی دي نو د پیغمبر دا بیان دا دلیل د دې خبره دی چې دا خوب وحی او د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وشو هغه سحر صحابه ته بیان ک دا عین دین دی زمون دا ایمان دی چې د مرګ نرستو د دې عمل خلق سره په قبر کې دا معاملې ٹھیک شو کته رښتیا ده که دروغ ده نو د رسول الله نه زیات رښتینه په دې کائنات کې پیدا کا چې د دنه کم رښتینه زیات اوچتو نو دا به بیا درو بیا د الله یواله تاسو په دلیل منله د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبري تاسو په دلیل منله ار یو پیغمبر ته الله معجزې ولی ورکول معجزې به دې د پاره ورکولې چې دا خلق عاجز شي او د دغه معجزې جواب ونکړي شي او د پیغمبري په اسمان کې سپوږمۍ دو ټوکړي کول دا د پیغمبر معجزه وا ابو جهل او سرداران د مکه ټول حیران شو او جواب نشو کول کانی پلاس کې لا اله الا الله ویل عالم عاجز شو د دې جواب نشو پلا رضا کانو نا آواز رضا چا الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ دنیا اورا عاجز شو د دې جواب نشو کول بیا د لرګستان په مسجد نبوي کې د قجوري د ونی جوړه پیغمبر به چې تقریر کولو هغه ته به اډانا والا یو نجارو ترکان هغه دا خیالو کو چې حضور علیہ السلام په ولاړ تقریر کوي دا ستړی کیږي نو دا منبر جوړ چې منبر جوړ کو جمعه ته راوړو او فرمایل چې یا رسول الله تاسو چې خطاب کوئ نو په دې منبر تشریف دي پیغمبر منبر تلاړو چې پاغي تشریف کې خو نو دا لرګي چې په جړاش او چې ځکه ده د قجورو د پانو چپته وغی لاندې داسې ډکه ستن ور کړی دا ناغه اوچ ډکه داسې جاړي لکه بنی آدم سلګي وهیو اٹکای وهیو جړا د پجومات صحابه په جمعات کې ناس کی مسجد نبوی کې ټول حیران مولانا روی چې اوستله
حنان یز ہجر رسول نالم زد ہمچو ارباب عقول دا سے جڑل تابوے چی او انسان جاڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغ او دستن لائے غار ورکراو سینے سرائیو لگولا او دستن توئی چی گفت پیغمبر چی خواہی اے ستون وستن تصواری ولی جاری استن ورتوئی چی گفت جانم از فراقت گشت خون و یا رسول اللہ ستا پا جدائے کہ میں دزرن وینی جدا شوئی تران جدا شوئی ولی مسندت منبود مز منتاختی اول خو ستا تکیاگا زوما ستا ملابا ما سره لگے دلیوا او ستا تکیاگا چی دے نو زوم مسندت منبود مز منتاختی برسر منبر تو مسند ساختی اول ستا تکیاگا زوم اس لاڑی پا منبر کے ناس نو دی وجہ نزد جارم حضور علیہ السلام ورطو فرمائل چی وونی زب دعاو کم چی اللہ تا پا جنت کی ونکی آڈکے ورطوئی چی یا رسول اللہ پا خدای میں دی قسم وی کم میں پا جنت کارشتاو ند جنت پا ونو نہ جنت غواړما نہ د جنت میوه غواړما نہ په جنت کې ونه کې د غواړما که غواړم نو په دنیا کې تا سره یو ځای کې د غواړما مولانا روم وایي چې دا خبرې دې ډکی او پیغمبر څو وخت کې کولې نو د صحابه په جمعات کې چې څومره ناستو دې ټولو اورېدي او مولانا وایي چې درته حیر مان د اصحاب رسول ټول صحابه حیران چې دې اوس ډکي ته وګوره د دې جړا ته وګوره او بیا پیغمبر سره د دې ډکی دی خبرو ته وګوره درته حیر مان د اصحاب رسول کس چی میں نالد ستون با عرضتول داستناو جڑاو چغیو خبری صحابہ ټول حیران عرض میں داو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نبوت پاغي خو اوچ جکیم گواو کاریم پہ گواو د اسمان سپوږمیم پہ گواو او حیواناتم پہ گواو زناورم گواو یواز بنی آدم نا حیوانات گواو